بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. تعالی تراغلو ملمنو مشرانو کشرانو خدای تعالی دې کې چې روغ جوړ د صحت او د عافیت جامې پرتانو لري. زه به درې به د مرحوم تراب صاحب وایم، بیا به درته خپل یو غزل وایم، وخت ډېر کم ده او ډېر راغلي ماشاءالله. زه د هسې پر اوږدو لارو راتاو کړم، زه د هسې پر اوږدو لارو راتاو کړم، تر تا پورې خو یو څو قدمه لار وه، څه ګیلې او څه توبې مو ترې لوګای کړې، څه ګیلې او څه توبې مو ترې لوګای کړې. ستا خبرو کې یوه خبر د کار وه، ځای بدل که خو خبره بدلوه مه، ځای بدل که خو خبره بدلوه مه. که تر تخته پورې لار وه که تر دار وه، که تر تخته پورې لار وه که تر دار وه. زمونږ د ژوند چارې او ستاسو دا اوږده لاسونه څومره له زهرو ډک دي دا خواږه خواږه لاسونه. استاذ زمونږ د ژوند چارې او ستاسو دا اوږده لاسونه څومره له زهرو ډک دي دا خواږه خواږه لاسونه. مونږ به دا ستاسو د لاسونو نه څه تمه وکړو، تاسو په خپله خواره کړي دي کاږه لاسونه. مونږ به دا ستاسو د لاسونو نه څه تمه وکړو، تاسو په خپله خواره کړي دي کاږه لاسونه. تر څو به زور وي او تر څو به ګواښ د سر وي راته، حالات به څومره راته کېږدي په دا خوله لاسونه. تر څو به زور وي، تر څو به زور وي او تر څو به ګواښ د سر وي راته، حالات به څومره راته کېږدي په دا خوله لاسونه. بیا به د چا پیزوان د چا د غاړې هار یوسي، بیا را چارپیر مو د لغېږې مېلمانه لاسونه. بیا به د چا پیزوان د چا د غاړې هار یوسي، بیا را چارپیر مو دي لغېږې مېلمانه لاسونه. وږي به یو خو زرم دې نه سټو ساده سړیه، دومره م خوار نه دي صداقته پښتانه لاسونه، دومره م خوار نه دي. زما هویت زما هیواد یې، ته دې ژوندی وې ته دې ښاد وې، تر قیامته دې آزاد وې. زه دې برباد ته دې آباد وې. ا دې برباد شي چې څوک تا بربادوي نه، ا دې برباد شي چې څوک تا بربادوي نه. توجه نم نړۍ مننه. په ډېر درنښت په ما پرېوځي چې یار مې واخلي او تورو خاورو ته یې وړینه. د مشر نظم دی د چا د بغاوت سر تر پامیره رسېدلی، د چا ټیټ شوی سر د ملا تر تیره رسېدلی. سره د بغاوت جانانه ارتې تڼۍ ګرځي، تعجب نه دی په دومره رقیبانو کې ژوندون چې پټ نشو د چا مخ ته په دوو ګوتو لمر. اخر هم برابر شو هغه سر او د غره سر، او رمه ترنم په اللهو مست شیخان. دربار ته دې راغلي دي د لارې مریدان، ته چېرته یې جانانه ګلکڅونو ته راځه، د کلي هغه دنګو چنارونو ته راځه چې څرنګې په لمر پسې د لمر ګلونه اوړي، دا ستا مخور مخ پسې بلا مخونه اوړي. شوې ته د آینو د مخ څېرې در پسې ترکې، نور چوله انتظار زلونه او زارې در پسې ترکې. اشنا بویه چې لاړې یوسف مخ در نه جوړ شو، یو څرک په غرونو پاتې لمر مخې در نه جوړ شو. تک مشه تر منزله ستا د لارې مشالونه، رانشه درته دا سپوږمۍ او ستوري کبلیچونه. منو چې دلته اوسپنه او ایمان دي ټکر شوي، څو ځل د رقیب سر او زما سر سر په سر شوي. مننه. غزل له ژوند تنګ نه یم ژوند رانه په تنګ راغلی، دلته مې څو ځل رقیبانو سره جنګ راغلی. مرور ځان ته غاړې وتی یم پخلا به یې کم، دا ژوند پرست لیونی خیال مې په غورځنګ راغلی. پښتون احساس مې بشریت ته سلامي ولاړ دی، ایښې مې نه ده نه مې توره باندې زنګ راغلی. هېوادنی غرور مې داسې حد ته ورسوي، هېوادنی غرور مې داسې حد ته ورسوي. وارې خطا وي که مغول او که فرنګ راغلی. مینه دې نه پټوي مینه دې په جار تکرار شي، مینه دې نه پټوي مینه دې په جار تکرار شي. بیا مې غوږو ته د یو چا د بنګلو شرنګ راغلی. حالات ورونه وروي او که ګلونه سپړي، زمونږ نصیب زمونږ په وینو باندې رنګ راغلی. حالات ورونه وروي او که ګلونه سپړي، زمونږ نصیب زمونږ په وینو باندې رنګ راغلی. ځوړند سرونه تورې نه غوڅوي زی راځي پې، مننه. ځوړند سرونه تورې نه غوڅوي زی راځي پې، هغه کلم شي چې زما غوندې پرې دنګ راغلی. د وخت څپېړې که درنې وي خو بدلې نه کړم، په هر تصویر کې پېښوری لکه ملنګ راغلی. غزل ما وی چې لږ څه در باندې ولیکم،
ما ویل چې لږ څه در باندې ولیکم خوږه چې خواږه در باندې ولیکم دا غزل به ټول درته ډالۍ کمه هر بیت به په زړه در باندې ولیکم ته په پښتني غرور غرخه یې ټکي به درانه در باندې ولیکم ته په پښتني غرور غرخه یې ټکي به درانه در باندې ولیکم او ژوند د تخنوم دی چې لږ وخاندې منصور ملنګ صاحب ژوند د تخنوم دی چې لږ وخاندې سم او که کاږه در باندې ولیکم ما ته د معیار لاره معلومه ده ډېرګې به یو څه در باندې ولیکم هو په اوږدو لارو ستړی کېږم لن لن به ټول زه در باندې ولیکم اوس دا یو څو ټکي له خاني واوره بیا به څه اوږده در باندې ولیکم ملګرو وخت نه ضایع کوم هلته د ملګرو غوښتنه زه بیا راتلم هم نه ما ویل چې ملګري دا مېلمانه راغلي دوی خو دلته څه مېلمانه دي چې د هغوی ډېره غوښتنه ده او د غزل غوښتنه کوي نو غزل وایم په هغې درنه اجازه اخلم چې داسې مې وران پسې زړګی دی چې تپوس مه کوه داسې مې وران پسې زړګی دی چې تپوس مه کوه تر هغه حده لیونی دی چې تپوس مه کوه زړه خو مې هسې په سینه کې په ټوپونو نه دی څه ناشنا شانتې غمی دی چې تپوس مه کوه دواړه لاسونه بې اختیاره په نامه شي ورته دومره د قدر وړ سړی دی چې تپوس مه کوه دواړه لاسونه د اختیاره په ناموشي ورته دومره د قدر وړ سړی دی چې تپوس مه کوه او د سپو شوقینه یم خو دې سپي ته مې ځکه کتل دا د یو داسې کوڅې سپی دی چې تپوس مه کوه د سپو شوقینه یم خو دې سپي ته مې ځکه کتل دا د یو داسې کوڅې سپی دی چې تپوس مه کوه د خولې خندا دلته ساقي په ډېره لوړه پلوري مجبور په داسې څه خانې دی چې تپوس مه کوه